لبيك يا رمضان دام ياش ترحمتونو جی ستړي مشه په خیر اغلی او زلبیا لبیک یا رمضان ما سره شنو ما سره نن بزودم چشنو شنو مينو سره جی بالکل شنو مينو سره نن درانه خلق راغلی ماشاءالله ماشاءالله بالکل او یو بلګره زما دي جيبونه کلاس وای زما خیال څه صدقه کیسې کړی دي هغه به تر اوسه غب شپ لګو شنو ما ول مو سره زمونږ نور کوم ملګری دي زر زر دي دي مونږه رو بولو په خپل پروګرام کې جی موږ سره دې قلبي هربل قلبي هربل یو داسې پروډکټ دی هربل پروډکټ دی چې دا د زړه د بند رګونو لپاره مفید دی چې د چا د زړه والونه بند وي یا د زړه مسله وي نو قلبي هربل چې هغه استعمالوي نو دې سره د هغې د زړه رګونه کلاویږي وسری وسری چاته چې یوریک اسید وي د چا چې دینو د جوړونو مسله وي د چا چې دینو بل څه داسې پرابلم معدې مسله وي نو قلبي هربل چې دی دا تاسو استعمالولی شئ میاشت دوه میاشتو کې تاسو د شرطي د زړه بند رګونه کلاویږي قلبي هربل بتاو سه ټول هربل شاپ چې دی سوبرم پاکستان کې دی تاسو بل ته ملاویږي طریقه استعمال د دې داسې چې سهار په نهار باندې نیم ګرم اوبو کې یعنی تړ مو اوبو کې تاسو دوا یا درې چمچ واچوي او هغه تاسو په نهار باندې سکنو تاسو ته چې دې سره راحت ملاویږي وای چې په دې روز شپو کې خلک چې سو وخه ډیره خوري یا غورځي ډیر خوري نو داغي د پر ادا مفید نه صرف دا چې کم بیمار وي بلکې روغ رمټ انسان هم دا خوړی شي بیا موږ سره دی شینو ماما براک بلډرز والا موږ سره دی براک بلډرز چې نو د نن نه بده دی چې دی ناتیا مقابله هم شروع کیږي شینو ماما چې یو خسته غونډه کې موټرسایکل دی چې هغه چې سو وګټي نو داغي لبد براک بلډرز سره یو خسته غونډه کې موټرسایکل ملاویږي براک چې دین موږ سره چې کوم شی نه دی هغه کې دی کوم پروجیکټس دی هغه دی هیبر هایټس دی سمارټ ویلاز راحت آباد نیر پشاور زو بیا سمارټ هاوسز راحت آباد نیر پشاور زو بیا موږ سره دی براک میډیکل کمپلیکس نیر ناصر باغ روډ پېښور بیا موږ سره دی براک ریزیډنسیا کمپلیکس ناصر باغ روډ پېښور بیا جنټری مال فیس 3 حیات آباد دا دی پروجیکټس دی چې دا دی ډیلیور کوي لګیا دی څه چې دی جوړ دی خلک پکې جون کوي څه لګیا دی ان پروسس دی شینو ماما باران ډېر تیزیږي لګیا دی ماشاءالله د الله تعالی کریم رحمت دی او ډېر ښه دی الله دې وکړي ما سره بینک آف خیبر دا ضروری دی شینو ماما پیسې دی دا پیسې دا بینک آف خیبر چې کم دی نو دوی وایي چې دا کمې دا هونډای چې دی بعد نشه راځي کنه نو دوی وایي چې موږ ته دا خپل پیسې راستوي د بار د بینک په ذریعه په ترو باندې نو دا مطلب دی چې زمونږه سره باسانه تاسو را پیسې خپل وصولول شي دی که سر سودم نشته سودم نشه راځي او دا تقریبا د ډیر وخت نه دا دغه شروع شوی دی دا بینک اف خیبر د اسلامي اصول عین مطابق مطابق دی او دا د پاکستان 250 نه زیات برانچونه د نشته دی نو چې دا موږ تاسو خدمت کې حاضر یو تاسو موږ خدمت کې حاضر شي او دا پیسې دلته راستوي او موږ نه اخلي اسانه خبره بینک اف خیبر خیبر بیا موږ سره دی طفل بیبی دیفر دی موږ سره طفل بیبی دیفر چې دی د ماشومانو لپاره یو راحت ورکوونکې چې د ماشومان څنګه عام انسان غټ انسان سکون غواړي راحت غواړي داسې ماشوم په سکون باندې او راحت سره جون تیرول غواړي دغې لپاره نو میندو بهترین انتخاب چې دی هغه طفل بیبی دیفر دی نو د دې ټولو نه مننه کوو شینو ماما او نن بزه چونکې کله د دې هغه نامزدګي وشوله نو بیا موږ مارننګ شو کې دی راغوښتې او ډېر زیات پرې خوشحاله وو چې الحمدلله زموږ پاکستان یا زموږ د خیبر پښتونخوا آرټسټان ولا الحمدلله په هغوی نیشنل سطح باندې قومي سطح باندې دی له هغه اعزازات ملاویږي نو دا ډېره غټه خبره او بله غټه خبره دا چې په ژوندانه باندې او په داسې عمر کې داسې ایج کې ورکړي چې هغه د هغې نه خوند واخلي غټه خبره دا وی جی شینو ماما نو زمونږه لیجند چې هغه ماشاءالله د ستاره پختاج نه دی دی وډونو سره دغه هغه شخصیت کې نور اضافه راځي عزت او شهرت الله تعالی ورکړي خدا غوي کنه دا هغه هغه نشانات دي چې د سرسړي نور مغه تر کې پړوان دی راځي پرایډ اف پرفورمنس ای وین کړي دی ماشاءالله د ون ان اونلی زمونږه لیجند عشت عباس سے مونږ سره السلام علیکم سر ډېر ډېر مبارک مبارک شه جی ډېر ډېر مننه جی زه شکرګزار یم د خیبر ټی وی چا تاسو وروسته مغه تاسو په دې راځي زموږ کوي نو الله تعالی کی تاسو در کی هر کله را شهر کله را شو الله دې نه زیات اعزازونه تاسو نصیب کیږي ډیر مننه بیا شینو ماما موږ سره اډوکیټ ته د پېښې نه وکیل دی او نام هم ډیر خسته ده زه بده مې چې هغه وی کنه آرټست نه زیات پاکستان مړ دا آرټستان فلا به بود د پاره کار دا آرټستان د پاره आवाज چتول دا سې ډیر کم خلکې بخوان سے موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر مننه ډیر زیات شکریہ د دونه عزت را کولو دونه خالفاظ سره دیا دولو اول خو د خیبر ټیوز انتهای شکریہ دا کوم
هغه رمضان دی هغه که عامې ورځې دي کوم ور کې خامخا یادی الان کې نن چې زه راغلی یم زه ډېر زیات بیمار یم کینو نه راته لګېدلې ده خو دا خیبر ټی وی آواز ته انکار کول چې دا ډېر ګران کار دی الله هم سلامت در الله دې صحت درکړي الله صحت درکا ویلکم سړی مشه ته وایو یا شینو ماما زموږ یو بل لیجنډ دی چې هر جب کې کار کړی دی او په هر جب کې ځاله یو مخصوص د دې کریکټرز دی او دا کریکټرز نه هټ کېم دی ډېر کریکټرز کړی دی او د خلکو په زړونو کې ځاله ځای جوړ کړی دی یو کامیاب پولیس آفیسر او یو کامیاب ایکټر سمشات سے موږ سره دی السلام علیکم وعلیکم السلام مینا شم سر ډیر مننه سر رفان شنو دا تاسو څنګه خیر خیر دی دا خلې دا ته وایو تاسو مینه دا تاسو خلوص ته تاسو ډیر زیات زبا پر کې زه دې مقام دې او تاسو ماتا دا راتلو بلنه راکا خیبر زما کور دې خیبر چې کلم ماتا آواز کړی راغله ما ولې ماتا خیبر دې شناخت را کړې دې ایوټي خیبر باندې دې مقام را کړې دې او د دې صبر تقدیر دی کا پروڈیوسر دی کا کیمرامین دی کا لائٹ مین دی صبر شدی ډیر بینه مات را کړی دا خیبر زما کور دی نو چې کړه تاسو आवाज کوي سمچا ته په منډه راځي تاسو هر کله راشه خیبر چې څنګه تاسو خیبر زما کور داسې خیبر پتا تاسو خپکیږم خوشحالي گیم د دې گیم د باندې او تاسو لپاره خوشاله کم خیبر دی تاسو پار غم کې الله مو ساته خو پار غم کې تاسو سره خیبر وګ پوګه ولاړ دی دا اټستان دی چې په دې باندې خیبر آباد دی او ماشاءالله دې الله تعالی جون ورکی وختي شرط آباد سے وو پیو بارکی ور کولا نو مل دے رہا درست ہے ماشاءاللہ کار فلیڈر زیاد کرے دی پکار داو جنن دا تیا کال مخ کی دیتا دا سیز ملو ہوئی بلکل لیکن سلویخ تکا دوستا کیا کال مخ کی بس سکول لیکن سلویخ تکا دوستا کیا نا چی دا آغا تستان جی دی انتظار کئی نا دا ایوار دی دا دی انتظار ہو کی چی دی و مال غاڑی لکل راسی اسم شنو ماما وی دے رہا درست ہے اسم تستلی راغلی ندی الحمدللہ لام نصیب کا ماشاءاللہ دا زمون گٹا دا دا دن دا شنو ماما تاسو خدا ګټلې ده کنه الحمدلله الحمدلله نو ماشاءالله تاسو دغه خوشاله نه تیر شوی یې ارشاد عباس صاحب کیا څه احساسات دي چې ماشاءالله غوي هغه په سینې باندې داسې یو غټ اعزاز پروت وي د صاحب شنو ماما خبر داسې ده چې د چوند درې پنځو سکاله صرف ټلویزیون باندې زموږ شو او آئے نمبر کے 1958 زه پر ریڈیو راغلے ماشومان پروگرام تھا تو 65 جنگ کی ماں پروگرام با کولو پنڈت جی کی بہلی تو ماں بابا دے خدیو بخی خلیل خان بابا چونکہ ریڈیو کی اغم آرٹسٹ ہو او اغم پروگرام کی دو دا انڈیا خلاف پروپیگنڈا با چلے دا دنگا نہ کہ بابا سر بزا اب پنڈت جی جوڑے دو زاغ بالکے با جوڑے دو بیا دا کوشش مو کولو چې زه جنرل رامو ته راشم دا سکول براڈ کاسٹ وړې وړې ڈرائیونگ به کې دي کې مراتلم نو بیا 67-68 کې بعد بیا آڈیشن پاس کو چې ستا آواز اوس چې کوم دی د جنرل رامو د پاره چې ډېر کډره سختي به هغه زمانه کې د ریډیو آڈیشن پاس کورس آسان کار دو نه چې تبا صاحب دا خبره بروان دی بوزو خو بریک کم ضروری دی اگر ډیر ضروری دی جی شینو ماما جی وڑا مون دې دماغ لري بیا واپس رات الله بیگ یا رمضان اسلام دامیاش رحمتونو جی لبیک یا رمضان المبارک الحمدللہ مون ډیر خوش قسمت یو ولا ډیر خوش قسمت یو چې الله پاک بار بار پون باندې ماه رمضان راولي او مون دې قابل کئ او بیا ډیر خوش قسمت زکه کوم خلک چې مونږ کئ او الله تبارک و تعالی هغه انسان ځان ته درې دا معمولی خبره نه ده دا دار چا د وس کار نه ده الحمدلله موږ سره درې داسې خپل ځوانان ملګری ناشتي ماشاءالله چاغي دا تصور هم نه کی چې موږ بوډاګان شو او بوډاګان یو نه ګور شنو ماما غوي کنه اردو کې هم د پښتو کې هم دا چې دا باسه وو کنده نه کې دل ہونا چاہیے د جوان عمر ان کی رکھی ہے بالکل یو خبره ده جی زه خو نه بوډا کی پکارم نه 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 سوال نه پیدا کی او پجون نه څوک مړیږي نه څوک مړیږي پجون مړخ نه پجون خدا سي تیریږي لکه دستور ګور رب کې نو هغه انسان وي الله دا خټي زر تیر شو کول نه تیر شي نه پی تیر شي واه واه او انسان ته نخ کاری نو پکاری کی سره هغه شی ته کم د الله تعالی په کما په عمل کې نو الله تعالی هغه په دربار ته راغواړي بالکل کنه جی نو دا قسمت کا متولام شي دا قسمت کې مدینه شي پوری جی الله تعالی ته چې سو ګرانی نه په خلکو ګرانی الله وی راضی بیا او په عمر نه دا نه په پیسو دا وای په پیسو خښه دي
وای سوشولی عمر کسبین گریش وی سوشولی عمر کسبین گریش وی لاخو درسا و سلی زوانی دی سبحان اللہ دیر خو ماشاءاللہ نو سلی ساس زوانی دی ماشاءاللہ الحمدللہ زب شنو ما مومغ خپل خبر باندې رازم رازا احساس چونکہ دا روز په دویم رازی په دویم رازی په مونږ ملاو کی چراشی نو احساس څنګه وی چکل ادا تاسو ته غاړه کې چول کیږي او د یو اعزاز نه تاسو چې دین نواز کوي لګي مینا خبره داسې ده چې پاکستان سیو د اعزاز ټول لوی اعزاز دی او په دې 25 کروڑ عوام کې چې الله تعالی د عزت درکوي دا معمولی خبره نه ده لکه دا سوچو کې نه ده د شکر مقام دی ما لپاره ډیر آیا درست آیا لکه زه کار کوم د کومې زمانې نه او زه به دا یم چې لکه ما څومره ډرامه کړې ده یا ما څومره تھیټر کړی دی یا ما څومره په ریډیو پروګرامز کړي دي د ژوند لامتنهی یو سلسله مونږ تېره کړې ده خو زه دا یم چې الله تعالی ته چې کوم ځای منظوري که نه هغه ځای کېږي بالکل جی زه به کله کله به چې خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آ ہی جاتی ہے نو ما ہمیشہ پدی سی دا کڑے دا چیز دا کہ کلا دا ما قسمت کی بھی اللہ تعالی ما تارا بخینو دا دنیا یو طاقت ہی نشی منی کولی نشی منی کولی نتا سوچو گئی جزا غریب آرٹسٹ ما و زمان تنا نم جی اور دمرا دے کمیٹے کے پاس کی گی دا دو دائم چیز دا اللہ تعالی اپلا غٹا خبر اداوی شدباد سے چکل په میرټ باندې تا ته یو اعزاز ملو شي چې اي کیسه سفارش نه وي اي کیسه داسې عمل او دخل نه وي او ته خبر هم نه او تعالی یو اعزاز په میرټ ملو شي هغه یو بل خوند یو سکون جي یو خوشالي وي اطمینان وي دنه سره بالکل جي اندرونی یو خوشالي وي لای شي په خبره دا کوم غا بس دا خلک وي جي ارتستان خلک وي فنکاران خلک وي مو مخ هو اسلام آباد ته تاګ دا لوی خبرې دي الله نصیب کا والله دې له جون در کی هغه نقد هم چرته یې خېلي لکه نقد خو به ورسره وي که نه دا یې 50-60 لاکھ پیشه زبا صاحب وہ نقد کدھر رکھے عید تو بنتی ہے نا اس میں پاگے غلے شو دے کتا پاگے غلے شو رقم مات ویلی دی وزے چسم کنا خوی بیا در کو آوی بیا آو بس ایش بخروان سے بلبرا شو ظلمے ناس سے منس کے او بیمار ظلمے ناس تے اول پر آدھے تو اس چل سے شوی بخروان سے یار مینا بھی بی دی تقریبا دے روجی نے دری سلور رضی مخ کی ٹیمپریچر رہتا زیاد کے دو بیا د هغې نه ورته یو ټي آی ورته یاره ته یونیر ټریک انفیکشن د هغې دومره زیات سویر کړو چې بیا تاسو ته وګورئ که نه وای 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 دې ته وایي خیبر سره مینه دا وګورئ بالکل چې پټې په لاس او کنوله ورته لګېدلې ده الله یې دلې شفا سخت تکلیف دی خو خپل دوستان خپل چینل خو زه تاسو نه خپه یم جی جی چې کله تاسو فهمید صاحب او شینو ماما او نور ستاسو ملګري دي چې کله تاسو د کبانو پروګرام کوئ کله تاسو چې دی نو د ټیکو پروګرام کوئ تاسو تھوڑ تور سر یادېږي نه ماما جواب ورکړه یاره دا ځل ماما جواب ورکړه نه نه دا ځل به انشاء الله تور سره ته پور ته راځي ارسل بس بیا وشو نه مینا بیا داسې به کوم پروګرام ان شاء الله اول خلک پدې خبرې کوم چې زستا سره جوړو مکه نه ماشاء الله په تر توله کې کړه ویرایټي خډه راځي او جی یو ځل اسماعیل شاهد شنو ماما لیاقت میجر زونګه فلمي الله دې وبخي الله دې وبخي لیاقت میجر یا دوه دا ټول راغلی جی زما سپیشلټی چې کوم زما سوپ ته دي ماما به دې خبرې کوي کنه او بیا گرل فش چې جوړو باندې زما گرل فش د پاره مې راځي د ډیم نه لوکل نه ملایويږي هغه مې 20 نه 25 کیج پورې مې ویږي او هغه بیا د گرل کې لاغي فش پیس چې لګوم دا پورې یو غټ غټ پیس وی کنه آی کې پلس پوینټ دی چې کی لشن آی کې اډو کې ویږي اب اس ټایم پی زیاتی کر رہے ہمارے ساتھ ہاں ایسے تماس ہے اگے کی کمال دای جی ائی کی لشن ہی اڈو کی کو کمال پہ کی مینا بدای چی اگے اگا مسالے لگول چی ٹول کمال پاگے کرے اعلان کے ٹول خلق دا خبر ہے کی چیرا مئی چ کم دے غٹ مئی کی ذائقہ نہیں ہاں ذائقہ الا پیدا کی کی زاستا لاس کی ذائقہ کا ذائقہ سنگ جو مسالہ پہ کی تک مسالہ مسالہ تا سنگ لگو دا بیان کی دل ترسانے والی باتیں کر رہے دستا سو هغه ولچته چې دا روجمات خوند دي بالکل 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 خدا شور کې مینا وی گریل فش شو دا چکن باربیکیو شو دي دین علاوه چټنی ما دا چټنی ورته لګوې په خپل شاو یاره جی چکنی چې کوم دی جوړي ماشاءالله په دې څه ما ډیر کوشش وکړو دې به کې اوسو سین ملاو کی نو ته وایې چې قسم وسره خرم دا دا ته به وایې بخواس هغه د دې خبره چې کم وی وی پی هوټل کې مسک سکڑی دی سے شیف یہ پراپر ڈپلوما دیا گا اس طرح سے کڑی دی تا دا چلیز دکڑے دی دا ہوں گا چا پروگرام کلو فیمید باوری آواز شینو ماما ویل چا دا اسمال شاید ویل چا
چیرې ما ټول دنیا کې ما یان خړلې خو چې کمی طریقې سره دا وکیل سے جوړې زه حیران دایم خو یزدا د فهمید خو دا وکیل سے نه یزدا کل فهمید زما کافی نه کړیا پس رواني کنه زه دا زمونږ پروډوسر صاحب عثمان امین صاحب چې مونږ هم نه منو مونږ خړلې نه دي نو مونږ یو منو سنگا بس دا سکو جی عثمان صاحب تاسو اوره چې روجي ختم شي او د اختر نه پس په ان شاء الله بخروان سے بدل ته په افس کې به اومدک خرچه په موږ باندې کوي کدا نو نه کا پروگرام کې مو پرې دی صحیح شو دی کدا نو نه کا پروگرام کې مو پرې دی پرې دی په روزه کې درو چلیم نه کنه روزه کې درو خوند دا او خام سمات سمات ساسه استاد تمام سران دي زما سینیر دي چونکی دلته موجود دي ورکی د ټولو نمک انوایټډ دي بالکل او د استاد تمام حق جوړي دي دوستان سونه کیمرامن سونه شمګه ګوري موجود دي ټول قوم نه کو پروگرام ملامت منه بلګه ګواه دي کې شک نشه بخروان صاحب دې نه په ملګرو سرور کې بلکې تاسو نوري ډيري خوبياني دي هغه اټستان چې هغه بس هغه چې دین عمرې لتل غواړي تاسو هغه کې مغي سره ډېر سپورټ کوي پاغي باندې مو سره زو نمبر ونه جی ویلکم سټوري مشي جی او تاسو ګوره لبې کې رمضان لایو په خوانا ابي رحمت باران ډېر تیز وریږي الله دې خیر وکړي الله دې په ټول باندې خپل رحم او کرم وکړي د روزي زبرګې ورځې شپې دي جی سمچا سره د زراعت لمه خو چې باران سره بیا د بجلی والا مسله ډېر جاته شروع شي شنو ماما هغه بجلی والا سره احساس چې د فریجونه او نسوځي د ای سی یو نسوځي هغه سره زوم ډېر غم ډېر غمي وسره بلم ډېر رالیږي غمي وسره بل نه رالیږي نه دا ډېر سره سلوي زره بل نه دي دا ډېر رالیږي لکه ګرمي لا چرته ده او انک بچولی شروع بالکل او سو 15 15 منټ پس جی بالکل یار بس ته کنه یار ترکم جی هغه یو تاسو دې ګرن ورکو هغه دې ورته څنګه یې ای ما پرې دا خو دې دی خو بس زما خو بارو بسو یم نټیو والی هغه سره خطر کوتا اجر دې ځان غم نو اچھا جی سمچا صاحب لرازو سمچا صاحب چې یو ډېر بهترین آرټست دی او ریسنت سمودار باندې د دې په کور کې هغه وی خوشحالي او غم دارو رخو دي سمچا سي او زموږ ډېر دا سرشتې موږ نه لاټ شي په داغه نه بغیر جون تیرو ګران وی ګران دې ګران دې په تیری کور په خزا آبادی کور په مور آبادی کنه مور ماشما ته مینور کې دا مور نو سیدا کور کې نه مور نه یا خزا نه نو یا کور بیا کندری ورانی بالکل کندری او تمہارا وائف بکری بیٹری بیمار ہوا 22 سال نہ بیمار ہوا بے علاج مر تکڑے ہوئے اسی ڈیر خیال ساتھ لے ماشاءاللہ ڈیر زیاد نہ خیال ساتھ لے ڈیر زیاد کنا پورا کوشش پورا پورا کرے دے بس اللہ کا کم ڈرامہ را روان ہے خیر مڑا خیر ہے بھائی تیر بابا ہیر تو ایا دور سر بیا دے انسان لگا صحیح خبر کم ڈرامہ را روان ہے سچتا زما ڈرامہ خودی دا پشاور نہ چلے گی پی ٹی وی نہ پی ٹی وی نیشنل نہ زخمونا زخمونا دا شل کی سٹ ڈرامہ دا لیڈ پک زما دے مین کردار پک زما دے دیکھے دیر خلے کردار ما کرے دے جی سے کریکٹر دے پکے دیکھے زا یو طرف تا یو پولیس افسر ما ڈی سپی پک جی بل طرف تا پلار ما زی پلار ما خزبی پک سدرالی اچھا یو ایماندار افسر ما نو دے ڈراما کے داخل شوی دی جی دا ایماندار افسر چی خپل ڈیوٹی صحیح کہی ہے کنا داغے پا دے ڈپارٹمنٹ کم زینی بھی اور دائی معاشرہ کم زینی بھی اچھا مافیا خلاف مافیا خلاف ڈپارٹمنٹ کے خلاف کنا زہر خبر دے ایماندار ایماندار سے سڑے سے کنا بیا نزا پر طرف نہ ما کوشش دا کرے شرف پورا پر انصاف کم دے کردار سرا اور مین کردار دے اور خ کردار دے اور ڈرامہ پدائش دے ما دا خ کردار دے ڈرامہ نیر دا ڈرامہ نیر دے جی دے اتے کی ستان یار تلی دی ماشاءاللہ زخمنا پر پی ٹی وی نیشنل باندے آرا اتوار باندې یو کیس لگی جی اوکے اوکے تو چونکہ دا اتوار پر دا لگدار جب کرا زگ لگا ڈراپ شو سیریل کیا بختہ دا بک دربار انی ارشی جی دوبارہ بولے اپ یوٹیوب باندې تو اتے کس طرح غلی دی جی اللہ دې رحم وکي باران غلې دا سلمان دا اولې له ګرا غونډې کرا وړا پلیټ کرا وړا غلې را وړا الله تعالی رحم وکي نور ما پلیټ کرا وړا دا ټول را غونډه کرا وړا زفاش دا او د دې سنم دې انابي انابي دا د شنو ما خسته خسته نو سيدي او راغلي دي دا غن نو سيدي چې دي ماته په ګلب ګروپ کې وي وی چې دي انټي سنگه ماوتی انٹی نے وہی خلق باجی ہوئی زفاش سنگھ ہے جوڑے سکول تزے بلکہ زخوئی سم نو رمازے مہے میں کستا سی اجازت لی تو یہ بریک مانے بلار شو عثمان سے اجازت سے زگا چزے سم نو رم بریک مانے زو
لبيك يا رمضان لبيك يا رمضان جي او گلے ډیر تیز وا ډیر او کنا خطرناک گلے او خطرناک وازی نه و الله دې رحم وکي جي او موږ سره ما وخت خبره کول سم شاس سره خبره شو بیا د شینو ما دوه ډین وسین استی دي نو ما غي سره خبره کول یو انا بیا د یو زفاش تا زفاش څنګه جوړه زفاش روجه ده کوجا پته نشته كوجانا لا دوي سنگه دي ولي دا دوزه كچ دي لك دوستر كي دي زه اسکول ته زي او جي زي اسکول ته كم كلاس كي كي جي كي جي كي او دا بلا انا بیا نزي دا لا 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 دا لا مش شنو دا لا مش انا بیا ته په میسجونو كي دا سه تيزه تيزه لګيا وي اغه انت دي چاته ویلو ها ها بیا باندې بیا ما پېژني شنو مينو شو ګوره نو مينو پېژني کم ده مينو کم ده مينو او شنو کم ده اچھا جی دا راته وای زمونږ دا شو ګوره اجي دا د خواندر کوي او چې کله دا راځي لبیک یا رمضان وسره وای شنو ماما زمونږ دا د لبیک یا رمضان اغي ما چې کنن زمونږ غزمونږ سرش اوپننګ د کنن اغي لزون په دی وجمارانه وسته دا لبیک یا رمضان زمونږ د د رمضان د رغس دومره مشهور دي شنو ماما چې هر لوی واړه د مشمانو په خله باندې په لارو کوسو کې دا وی لبیک لبیک یا رمضان نزه خوشاله شم چې الحمدلله زمونږ د چینل आवाज د څومره لری پوره د لوی وړو په خله باندې دي تاسو شنو ماما کو د ټولو اجازه تي بلکې زه هر ځل کې چنت زه ماما تاسو نه زه د کې چنت یرا نو شروان عادل یو فلم هم راغلی وو ما کتل زی آیا غل خدا نو شروان دی نو شروان دی نو زه ورشم کو تاسو ورځي بس زه ما چې تک وره لیکنه ها نو زره بخزه کوي چې تلګه پوي نه ورګه زما شنو ما نن تاسو نه تاسو کوم اکثر مې ورو نه مو ته تاسو کوم ځکه وخت ټایم لګ پاتې دی وګړو ډېر سخت بھائی او کل ټایم لګ پاتې دی استاد سره جما ته سوک تیارې ما ته نو الله سوت باندې انګور خو مشتا انګوریا نه شي کنه بس بیا څه کوي وی لوریا انګوریا خبره ده اچھا جی راځي کتون کو کچن ترازو کچن د کشمیر بناسپتی ان کوکینګ اویل کچن دی او په دې کې چې د نو شروان به خسته خسته خوندور خوندور پخلی کوي او وسري چې د زوب کچن ټاولز والا وسري دي دا غیم رسته وسره حاصله وسري چې نو روح حفظه د وسره نو شروان بھائی جی دا دا څه پخکړی دي جی بریک پودینګ دي ها بریک پودینګ وګوره دا وګوره خلکو اچو ته نه ښکار کوم دا وګوره سمره خسته ښکاری شنو ما کلرفل سټرابری نن سبا موسم دی او دا غي استعمال چې سمره کوي شه نو او خره دا غي سیزن دی ډیر خلګي چې دا کیته ته مخکې نه تیار کړو نه جی دا بریډ پډینګ دی دا خپل مخکې ما جی دا غي شو ډبل روټي سلایس هغه سایډونه کټ کړ هم سایډونه کړ کوم بیا پیس کړ کراش کړ هغه نه پسته ما سایډ ته کې خو بیا ګران کړو تاسو تاسو کې سالور انډه به والے او نیم کیلو پے به والے کله انډ پینټ کوي هغه تاسو براون شوګر والے تقریبا سالو ټیبل سپون براون ضروري نه شنه شهران به سوس په مزه خو ما براون یوز کوي اچھا ٹھیک شو براون شوګر والے اوی سچا خا انډ خ پینټ شي هغه تاسو په پے والے چا مکس شي دی ټول کې بعد دا ډبلیو ټی په کې مکس کې او تقریبا اون کې وکی دی 180 سنتي گریڈ کې اپ ڈاؤن دوانه راډو نه باون کې تقریبا 30 منټس لپاره ها نو دا بیگ شي هغه نه پس ګماده کې کریم اچولو او بیا هغه نه پس په سټرابري والے سټرابري سر گارنش کو تاسو هر یو فروټ هغه شته چې کوم نن سبا اویلیبل دي او سټرابري نن سبا د نو مزه کرا یوز اچھا جی او وسري پخلی کې څه پخیږي جی وسه جیم غدي نن پخو کیما پنیر پنیر چاته دي دا برستا چو دي ها مال برکه ګوري ها جی یاد باندې ها جی او جی دادی سندي چکن کڑائی الله خیال کړی کی سندي چکن کڑائی یعنی مونږ نن د سند خوراک په لوګو سندي چکن کڑائی سر ریسیپی دا نو شروان بھائی ښه ګرام کتن کو ټونه مخکې ما یو چکن غشتو چې کله چکن تاسو والے هغه نه پام غړو کې فرای کې کشمیر کو کینګال کې باغ فرای کې کله فرای کې هغه نه پس برا سلو کې تاسو ټماټر والے تقریبا نیم کیلو هغه نه بچلکی اخوا کې کله چلکی اخوا کې هغه تاسو فرای کې دوه ټایم کې تاسو کې اوګه درک پیسټ دوه ټیبل سپون دې کې زیات لګي زیره لال بفرای کې هغه واچ یو ټیبل یو ټی سپون مرچکی خپل خپل ټی سره او کم دلیدا مرچکی چلی اوبه یو چمچ واچو هلدی یو چمچ ګرم مساله هاف ټی سپون او د کی پپریکا پاوډر یو ټی سپون میتی یو ټی سپون او ماسته چې کم دی یو پیاله دا دی ریسیپی دا دا دی
دا دی سندی چکن کڑائی دا گورے آ ہا ہا کتن کو ریڈی 1 2 3 اچھا جی دا گورے زبردست خستا خوشبودار ذائقہ دار سنگین جان لگ را دی خوشا او دا کیم اگر چرته دي ستاسو گلوز چرته دي ستاسو چکن کچن گلوز تاسو چرته دي دا دا وګوره دا فودینګ وګوره او دا راکچ ز ستاسو دا کیما کیما لا ان پروسس دا پخې ګیلا کیما پنیر د کوم پنیر فرای کوه هغه باچو دي ها ها سخن بکې سخن بکې تاسو پته شي زما کیما پنیر پالک پنیر دا ډیر زیات وختي مشروان دي الکه زه خبره زما روزه ماتي لا خو مال بیا پالک پنیر را کزې کور ته لاړ شم بل ځای کې روزه ماته نشم کولی بیا زه کور کې وګم دا بیا پالک پنیر خو ما پرون دلته روزه ماتي کړې دي کجورم نه وا سوري شربت هم شربت خو دي شربت هم نو نور ارسو الحمدللہ ماشاءاللہ دوم ارسو چې تاسو سوچته شینو ماما پرون روزه ماته ما دلته کړو عارف قاضی صاحب راغله او کنه او بالکل هم تاسو د پاتیو ما او نو روزه ماته خو خسته او ډیر خوراکونه خو چې وي د هر کور یو خپل تور طریقې وي او روزه ماته د خپل کور طریقې چې به خو هغه زیات خوند کوي نو زه په غو دوم ارسو کې چې د مې لګ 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 خوراکونه زه کور کې وګم بیا ډیر زیات خو کجوره پس عثمان ډیرو ګرځي د خو نه وي د افیس په خرچه کې چې هغه روزه ماته کې دا د افیس په خرچه کې مالک جوړ نه شو وروړي عثمان دا ټول د فهمید صاحب کارو هغه کوي کنه نو ته مالک د افیس په خرچه کې شو اچھا جی بس دا زموږه ریسیپی نه یی رولز به جوړو او سره په پکوړی جوړو ها رولز اند پکوړه دا زموږه د کشمیر بناسپتین کچن کوکینګ اویل په کچن کې دا خسته اوندې کې خوراکې پخېږي کشمیر تاسو په دا چې دا 3 لیټر کمشرا 1 لیټر کمشرا 5 لیټر کمشرا 16 لیټر کمشرا د تاسو د جیب مطابق دي د تاسو د پاره مختلف پیکیجز چې دی هغه روړې دي او سپیشلی هغه کسان چې هغه 1 لیټر استعمالوي دا ایزی استعمالي دا د دې څنګه د کیچپ هغه پیکټس وي دغه طریقې سره تاسو دا استویګم دننه او واپس هم دا کې خودوي شي او تاسو دې زوب کچن ټاولز والا د سری دی اندرو حب زده نو کیری اون تاسو لګیو سیمګو من منول ورشو صحیح ده جی جی ثانک یو ویلکم او ګرانو کتون کو تاسو زیو بل خبره مکم چې زمونګا د براد بلډرز زخوانا ناتیا مقابله به د نن نه شروع کیږي ان شاء الله په دغه مقابله کې به تاسو هم ساخله او هغه مقابله به دلته لایو بم کیږي کسان برازي د واتس اپ نمبر و دی وخت په سکرین باندې زموږ پروډوسر سه ډسپلی کی هغه نمبر باندې و تاسو د منټ یا د نیم منټ یا د دوه منټو نات ورا لګي چې تاسو په پاکستان کې هر ځای سره تعلق لرئ کو خیبر پختونخوا کې تاسو به دلته موږ راغواړو د جان سیبان بس تاسو فیصله کی چې کوم وینر وي اغیله به د ګوراک بلډرز د خوانه چې دی موټر سایکل ملاویږي او چې کوم سیکنډ پوزیشن راشي اغیله به 25000 کیش پرایز وي چې کوم ثرد نمبر راشي په دریم نمبر اغیله به 20000 کیش پرایز وي نو دا مقابله ناتیا مقابله به د نن نه شروع کیږي ان شاء الله او د کې تاسو می سواخ نه نمبر وراغلی په دې نمبر باندې تاسو شې دینو خپل ناتو نه رولې ګم ته سیر شینو ماما ان شاء الله بالکل ان شاء الله ولې چې دا اخیری شپې ورځې په دې کې دا ناتیا مقابله دا شین ډیر زیات خوان کوي بالکل ښه جی اچھا جی اوس په جی جی تاسو هم له بیا راځو ها چې د دغه د فټ کې 53 سال ماشاالله او شو دې نه مخکم دې کار کړی دی او د دې کارکردګي ټول عوام ته پته را شوې مې والي شتاباس خلکو یې واکې کله چې لکه شتاباس سیف ډیر کم داسې ستا جامع لکه خېخې شوې د مشورې کله په دې مشورو لکه زام لکه اولاد خټول د یو نظرې کم ډرامه ستا ډیر خوښ شه زم اوس په چې تار مان کې دا وګورم یاره چې دا وی یا هغه وخت او دې وخت کې څه فرق دی اګه درامي میسج وی دا وسنه څه شي لګي ځکه زه په خپل ژوند باندې داسې یو نظر واچم کړم چې 71 نه ټلویزیون ته شروع شو چې چکلالا نه و غتلو یو شپه کې هم ډرامه کوله جی نو هغه ټایم سره انکو کوم کار کړی دی تو کوم کار کول وځه او موږ دا کوشش وکړو چې خپل سټیشن کولاو شي نو هغه د فارا بند تړم موږ واده وی عاشق سلیم صاحب د لو بخي زمغه مشروع غا زمانه کې موږ سی راتشته وو هغه د مشدر ورو دغه په سربرایي کې وته خدای وکړي چې په 1974 کې د سټیشن کولاو شو نو ډېر خوشاله شو چې دا دغه شو او تر څو چې ډرامې دي کنه چې تاسو ته زما د سټیشن کې چې کوم تمه ډراما خو بیا کې وایټ دور کې ها واو ما جی
سوخت زه ارباب خان سي بیا لا جلتون لا دوبخ هغه ز داړه مو ماجی د ټلویزیون ما خې دې مګ درې ما رمبا کې دا پختو ماجی تاسو رحم آتا ټکلا کې کار کړی دې نه مې تاسو تاسو شو ما وې زه سوک کار نه خلې سوک ها خبر داسې چې ما سره دا ډرامه ده چې خو ما سره یو 80 ساله بوډا کریکټر دی هغه ټیم ته کوډې یاو ماجی اتیا کال او 80 ساله او ته ماتي چې اتیا کال بوډا وته اته بیا کریکټر وي ستاسو بتاو تر وغړم زرا خبرانه کې راست په کېټي ها لیک سات پس الله دې وخی سينار ګو چیناری زمګا سستنو اخر سره مکه موسرا اتا از ایکټر کار کړي او ها چکلا راکي ویلا څنګه دې سیب وړي او پروفیسر سوکو ارباب خان سے ہاں جی واتے یہ کریکٹر دے رہا ہوں نہ کر سکے قادر سے پکڑ کے نکال دوں گا عمدہ غدا اولڈ کریکٹر اولڈ کریکٹر ہاں الحمدللہ سی شفٹ جی سار 3-4 بجے ٹائم ہو اوہ زمانہ نمبر دا راڈو تا یو ڈراما دا کراچی خون بہا داغے ترجمہ وا پور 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 آو جی پور هغه کې د ژوند د کوی هغه شرمخ هغه لاش پروت دی او پولیس سپکتر سره خبرې وی زما د عزیز څنګه مړ شو نو هغه تی تیرې جنگو داسې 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 د زړه سپکتر کا زما د عزیز جو د پاتې شوی د تا ګوري په ما په څه زباسه دومره خسته دی لوک ته د بریک نه پس په زیات خوند کی او بیا مل خوند کی زکه بریک نه شوی خوند کی بریک هم ضروری دی سې چې ګرانو کتن کو دوا خلو پس داغي بیا راز لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان جی او مونږه شه تباس صاحب کیسه کوله چې دی شروعات چې دین هغه د اولډ کریکټر نکړي د بوډا کریکټر نکړي خلک راشي چې هیرو بر اعظم دا وکم تاسو شروعات د بوډا توب نه وکړو بالکل جی د اولډ کریکټر نکړو دنه پس بیا بل راموشا ننګیال اتیک صاحب صدیقی صاحب هغه لري اتیک صاحب صدیقی صاحب هغه ډرامې ډایرکټر او برق صاحب ډرامو نو آی کی زما د سردار ورو هغه کی دو سردارانو یو مونتلی شاه بچا دا یو رجب ورکی هغه سردار او بل طرف ته سردار نو هغه ایس طرح کو کریکٹر ډیر خد نه کړ ما خو ا ټیم زړه ډیر یګو ما او بار کې فا کټ اپ پیسې جوړ شو آی کی از سپید خیرو سردار او زاتو خیرو سردار نو شای سر زبان سے ما ډرامو کی به میسج وو ډیر کوم ارغ دي خبرې راغلي ضرورت به کې دوه میسج د پاره بالکل جی بیک سایډ ته بسو د خدمت ته دا ویم چې دا غدار ما نه یا چې مونږه وکا دا د کبایل روایت باندې و دینه پس زما جدي ته په وسره کوم زما خبره مې کوي دا کتب ستوري او ډرامه شیر شاه سوری آی کې ما د هندو رول کړه و جی شته واسه تاسو ما شال سومرم کریکټر سیریس کریکټر تاسو کړی او خلکو ډیر خوکړي او مختلف ګټ اپ سم کړی کلم کومېډي کړی دا یس وړې وړې داخلي جی څنګه زمبین پروگرام شوکت صاحب کړو هه اپ کامیډي یو بیا جی دا خیر په خیر کامیډي وو دا موږ ډېر مشهور پروگرام شوی دی ته مې باندې کال خوا چړې دلو جی ما شاء الله دا چې کوم کې اسماعیل شاید تا مانه مشهور شوی اچھا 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 زار کې دا انکل ماما و ما هغه ان ټیک خا یو ته پوز نه کوم سیریس ګرانه ده کو کامیډي ګرانه ده یاره جی اسانه یوم نه ده او ستاسو ځاني څخ وختي ها جی ځاني ما جی چونکی تاسو یاد کوم چې ځاني دا چې ما په جون کې کې سماواري سه ویلو مخي ما په چون د ریډیو اورېدو لاغي جابر رول نه مکول بالکل بیا زما رور لاغي د پښتو ورته راځي د ویلو مخي هغه ویلن کریکټر ته هغه زیات دغه الله دې نو ما ته زیات خوند نیگیټیو کې راځو نیگیټیو ورته چې نیگیټیو کریکټر کې دستور ګډی رکاری فیس ایکسپریشن ډیر زیات دي بل تاسو شخصیت مغوي کنه بریټونو او دستور غره ما غشان دي لکه یو خان بدک ویلن نو هغه کې بس بارا ای با خاندل دا نه ترې دې ما کړی دا مونږ سره یو ډرام وکول ها نو اشتا دا واسه او مغې کې او نو هغه کې یو سین داس رالو د کامري سین رال ها اشتا دا واسه نه دا نو کوم مې ګورې تا وکړه مړوی دا کډ نه پرې وته او بیا دا کولې دا څه دا څه کریکټر دا ځنه کوم اصل کې تاسو هغه ډایلوګ کامیډي کړی دا کنه بالکل یس ډایلوګ کامیډي موږ ډایلوګ کامیډي کړی دا دست کامیډي وایي کمال د لیکلو ویجی دا نه نه وی کمال د لیکلو ویو د ویلو وی لکه چې په ویلو باندې یو کسو خان دی هغه زیات کمال لري په جسټس باندې په حرکتونو باندې زموږ خلک کامیډي نه جوړیږي دا نه چې ما سره دا نیگیټیو دغه
ټریجی رول ما کړی ان کو کې زما زندگی ډراما ډیر مشهور ډراما دا دغری کړي وځم کا پروفیسر صاحب ناصر لسی صاحب جس میں میں نے شروعات کی تھی اچھا جی مگر ڈراما جی دا زندگی صاحب اللہ اور اورنگزیب افریدی صاحب ڈائریکٹر اورنگزیب افریدی صاحب ڈائریکٹر جی ہے کہ سروت زما ڈرو پکے امین نو ہے کہ ار کریکٹر یو دے کہ دوبر ٹریجک سین زما چ زاگے دور وادو شینو زاگے اور ڈائریکٹر سو زاو زا تش تو یا تا سیادے دی توپ دی طرح ہوتی ہے یا دیکھ رہا ہوں جی شام پہ جدین تیا چلی جدین کار کلے ہو جاتے ہیں تتی ورو جو آواز آدی ہیں ابو جی ابو جی تیا چلی جدین چلی جدین چھوڑ جدین زبردست شاد باسر زبردست یقینا لوریانے د کور اغه غوی غوی چڑیا وی او چدا کلا والو زی کنا یا ته خپل لا سوالو زی نو کور خالی شی او څنګه وخت سم شاسه سے بھی چې کور خو جوړ وی په خزه باندې په لور باندې په انګور باندې په بچو باندې کور جوړ وی را به شو موږ با کبانو او د خوراک نه لامه موږ سنا شو بخروان صاحب لور شو بخروان صاحب تاسو یو داسي حصہ ده جون چې هغه ډیرو کم کسانو ته پته وي هغه وی کنه خدمت خلق او بیا هغه وی د الله د کور دیدار په خلکو کول کنه دا نه اسانتیا نه پیدا کول دغه او ډیر اټستان تاسو لیګل دي ما په عمر باندې خپل کتاب لیکلی دی ماشاء الله او زما دفتر نه الله تعالی تر اوسه په 900 کسان کابه ته لیکلی ماشاء الله دخل کو بعده خالي چې وکیل سره په دې کې استفاده ملایويږي یا به ټریول ایجنسی وي نه زما ټریول ایجنسی شته نه مې ټریول ایجنسی سره تعلق شته زما کار د عبادت سره دی ماشاء الله چې تاسو بل ته عبادت څنګه کوئ ما بیا دا کار کړی چې ما خپل ټول بک کې د نیت اراده کول احرام اچول دا ټول ما پښتو ته کنورت کړی ډیر کسانو به داسي چې په قران شریف نه ویلي او په عربی نه پوهیږي نو ما دا ټول څه پښتو ته دا کړی ماشاءالله دین علاوه ټي وي کې زمونږ سونه فنکاران دي شنو ما سره وعده کړی خو سينو ما کې بل مسله دی جاز کیریږي آدام ما ته یې چې دا ست پیدل سلار ماره خو زمو کده جاز دا کی څه درته ډیر ګرانه پوهیږي او چې بیا باندې دا بخروان صاحب आवाज کوي درن چې ته وو باسې موسم خراب دی کنه او همدغه زما خبره کړه دا کله دلته چې موسم خراب ما مینه ته خبره کړې و موږ راتلو دوبای نه لکه لکه بدغم شو خیر هو جاده موسم خراب و نو څنګه شرو چتو ما سره دا درهم مې کنه او بګس مې سما چولې مو دغه یو 20-30 منټه سفر شو نو هغه आवाज کو درون چرته ته وو باسې او موسم ډیر خراب دی نو ما ویل چې خدای پاک او دا جاسو موږ روانو شینو ما ویل چې هغه خزی وی چې مې د دبي ایرپورټ کې سات میرا ګر ہے اخ موږ ټو کنا دونه چې را روانو مې خدایا نو ډیر زیات دغه شو نو ما اعلان وکړ مې سوچتا چې زمانه درهمې زما کوړ ته ورسې ټولو خو دا سال دی یو داو او یو غخذ خپل کیسه رانی ولې وکنه یي هه سوق ما سره ناس سوق سنجر او شنو ما نه مخ کیسه کوزو په شاګم نه لګیا و نو باري نو شنو کته چې بدر دادی او دادی نشینو ما ماغه ته سي ثوڑا خاموش او جو الله کا نام لے اگر هم گرنے والے ته خپل کیسه او به زره زبان کو لگام دو کیا ہو رہا ہے جنه ماتي یہ کون ہے ماتي ہماری سینئر ہے میں نے کچھ بوجو نو ماشاءالله کاری خیر کی لګیا دي شنو ماما دغه کی وچ کله ٹریننگ ور کوم میناوی بی نو درې ګارانټیانې مو سره ورکوم ها ګارانټیانې د سشي اولنې ګارانټی تاسو زما سره ټیپس ټریننګ وکون تاسو به الله په کعبه کې نه بیماری اچھا ماشاء الله تاسو ته هم تلې سمساته هم تلې ساس دې الله نصیب وکي امين حالت ټول نګټ بیماری تھروټ انفیکشن وی اگر چاته کې شرط تاسو کنه او هغه چې وش بیا داګه نه پس کې پرسر شي خلک عبادت نه بالکل بالکل ما دا چې ټیپس ټریننګ کې یې خېدی چې تاسو باغې عملو کې ان شاء الله چې څنګه تلم دا څه خسته برازي او بیماری کې باندې ماشاء الله ویم دا چې سمساته سوچ فرست ټایم زی نن صاحب عمر کې دوه نرشه سونه چې په حج کې وي 8-10 لک خلکو خامخام ماشاء الله ما هغه کې کله کله یاد نو کور ولا ورک شي یاد په خپل ورک شي یاد نور ورک شي یاد ورک شي دا خامخا یو ځل مې سره پرچا سره کیږي زما مور درون نه ورک شي او مور مې وی رور دې رانه ورک شي نو ما د دې د اهل راو خپل تاسو په ځخ خپل افس نه گیفت در کوم کله سکه سانځي لاس گیفت کشل کا سانځي شل گیفت زما گیفت کې دا کمال دي چې نه ودنه کور ولا ورک کیږي نو تاسو ورک کیږي ها هغه سپوز مور پات شو ایون الله دې نه کې به وش شو زما راګر ته غبي و شم خپل تل تر رسول دا سي طریقې مولا کړی دا لکه دا سره لکه دا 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 ته جی بیا یو ها درم چې دې
داسې کسان چې چاته شوګر وي هغه عمرې لزي نو شوګر مریض ته ټول نغړ تکلیف دی چې هغه ته د غسلخانې د باتروم بار بار ضرورت پیښ ما ټیف ټریننګ دی خي چې ان شاء الله زما سره ټریننګ وکړو د شوګر مریض چې دلته انسولین لګی کنه جی هلته به د شوګر ګولۍ هم نخوري ما ان شاء الله همداسې ښایسته به راځي او باتروم به داسې اټینډ کوي لکه څنګه چې بس د نارمل بنده کرنګي ولې وجه چې دې بلته بیا اوبه نه څکي دې به د اوبو په ځای آب زمزم څکي او الله تعالی د آب زمزم نه تش متیازې نه جوړوي بالکل 1400 سال نه والا ټل دیټ ټایم څوک به دا ثابت نه کړي چې یو کس توا پرېښ دی او تش متیاز به تللی وي سره توا چې تاسو کېدلی دي چا هم نه لیدل نه به څوک وي سبحان الله اوس دا خبر هم کوو چې آیا په دې آب زمزم کې دا خاصیت شته او که وکیل صاحب چانه ستوري اورېدلې او ستوري کوي صحیح دا ورته زه د دلیل نه ثابتوم ان شاء الله زمونږ دا کیمرامینان مرګري پروډوسر موږ څومره کسان څنګه بل تعالی ټول جنت ته بوزي موږ به ټول جنت ته ځو ان شاء الله موږ چې بشینو ما په جنت کې کوم وبس کو کنه جی د آب زمزم ته د جنت په وبو باندې فوقیت حاصل دی سبحان الله سبحان الله ولی حاصل دی ځکه چې کله په وبو باندې زموږ د حضور صلی الله علیه وسلم وړو وینځلو کنه جی سلام هغه له جنت نو بنوي راوړي د آب زمزم زموږ د حضور صلی الله علیه وسلم وړو وینځلې دي بیا په دې آب زمزم کې زموږ د حضور صلی الله علیه وسلم د خلیل باب شامل سبحان الله سبحان الله دا چې کلم تاسو تیر شي دا به یورین طرف تنه راځي دین ما طاقت جوړي کا تاسو وجود کې بخوريږي واه واه او د ټول نغړ ثبوت در کوم شنو ما جی جی ټول نغړ ثبوت دی د مینا به چې کله تاسو الله نصیب کې تاسو زئی دا خوشاله نه متاته د شپې خوب نه درځي واه دا که سبب زموږ فلایټ دی بیا زموږ د خلکو ریواج دا سې دی چې هغه عمره ول خلک ورځي چې مخخه ورته بیا هم ته دواو کی شپې خوب خراب شو دروازه دروازه اغي سره خراب شو نوې قانون دا چې تاسو انټرنیشنل فلایټ اخلو 4 غنټه مخکې ایرپورټ ته ځي اچھا 4 غنټه دا خراب شي بیا د پېښور نه جده با ایر سفر چې دا 5.5 غنټه دی 5.5 غنټه دا ولګې دی چې تاسو د جده په ایرپورټ کې شې تاسو له سکرینینګ مرین غار څخه 1 غنټه پاغې کې ولګي بیا د جدینه مکه ته با بس سرویس چې کوم دی دا 2 غنټه دی 2 غنټه هغه ولګې دی تاسو هوټل ته راځي سامان هم کې خودو بیا پیدل را لې حرم شریف ته حرم شریف کی پورا لارا دا کبوتر چوک نچ مخ کلاٹ سی بالکل تاسو چ بیا طواف کوي پیدل اوس پرستاس پر عبادتونو کی زیات مشکل عبادت چ هغه دا صفا مروه دي دا ټول نه یو کیلومتر په حساب داګه چکر دي او چکر دي دا تاسو دا دوم رستړي شي تاسو 24 غنټو نه زیات شوارو سیده خوب نه دی کړي به آرام هي سفر هم کړي دي اوس به تاسو صفا مروه کوي څنګه الله تعالی ساجي بس سیستم برابر کړی دی سبحان الله دغه صفه مروه نه مخ تاسو ته حکم دی تاسو د برکت نه فلک نه به زمزم اوس کوي چې دا به زمزم تاسو اوس کوي د پاکستان غټول ستړيوالي ختم او د صفه مروه عبادت ته تاسو طاقت درک سبحان الله دا پاره کی دا ګارانټي واه جی واه ماشاءالله بابا ډیر سخت دی یی ډیر خوش قسمت یا خلک چې الله پورته تللی دی ولای دی ټول نصیبو کې الله دی ټول خپل پورته راولي موږ سره د مده کرانو کتون کو او پس د میچ دین او تاسو بګوره جی د بوراک بلډرز ځخوانه ناتیا مقابله د جی د ناتخوانو د پاره چې بوراک بلډر سپانسر کړی دا بوراک ناتیا مقابله دا او د دې هوست چې دی کوربچې د غزه کی رحمان صاحب دی